زموږ ټاپک دی ټارک ان کرنٹ کیرینګ لوپ چې کله موږ یو کویل یا کرنٹ کیرینګ وایر موږ په میګنیټک فیلډ کې کیدو موږ ته پته ده چې هغه به میګنیټک فیلډ چې دی په د باندې به په دې کرنٹ کیرینګ وایر باندې به فورس لګي او فورس موږ پوینټ کړو چې هغه د دې اکول چې F is equal to I into L cross B دا زموږ اکویشن دا موږ یوز کوو سپوز د دې لپاره موږ یو ریکټنګولر لوپ واغستو چې هغه کې به کرنٹ فلو کی سپوز دا دې ډایګرام کې څنګه شو کړی دلته کې ما سره دا ریکټنګولر کویل دی چې دا غي سایډ سي دي په دا لینث چې دی دا زما د A لینث شو دا او width چې دی that is B چې دی د width شو او د سایډ دي سلور سایډ دي ریکټنګل دی نو دا سپوز ما ودته وی چې دا ما 1 سایډ شو دا 2 3 and 4 respectively دا سلور سایډ دی په دې کې کرنٹ چې دی دا سره روان دی انټي کلاک وایز دا چې فلو کی پکې او دا اپلایډ میګنیټک فیلډ چې په دې ډایرکشن کې دی په ټول کویل ته اپلای شوی دی نو دا چې دی دا میګنیټک فیلډ دا په دې کویل په یو سره په د مینس کې فورس په لګی کنه په هر سایډ باندې سپوز دا 1 2 3 4 چې د لپاره انډیویډوالي ما زبا سپاین کما فورس په پاین کما هغه نه چې کله فورس پاین کما چې کم سایډ ته ما سره فورس یي کم سایډ ته وینش کیږي چې کله فورس پاین کما بیا به ټارک معلوم کما او وګورم چې دا کویل چې په دمای به ټارک سره لګي او موشن وسنګي مطلب دی او سکه به یوز کیږي چې سره کنه 1 او 3 د ایکویشن ته وګورو موږ L او کراس B دی د B او د L په مس کې انګل چې دا that will be 90 اوس زوبر واهلما د سایډ 3 لپاره ګورم 1 او د 3 لپاره د L کراس P چې دی نو هغه ما سره چې دا پیرلیل دي کنه θ is equal to 0 ډیګري دا پیرلیل دی وتا چې کله θ 0 پیرلیل دی نو it means چې L کراس P is equal to 0 چې L کراس B 0 شو نو د فورس on 1 and 3 sides هغه 0 شو نو پیرلیل لپاره ما سره 0 راغلی اوس پر 2 and 4 sides د 2 4 sides چې دلته کوم دي د لپاره د دې سایډ لپاره او د دې سایډ لپاره چې کومه چې د دې لپاره بسنګي نو ګوره دلته کې مثلا انګل دوړ دلته کې چې دا د L او دا یو بل ته پرپندیکولر دی او B داسې دی او L داسې دی نو پرپندیکولر دوړ سایډ ته نو دا واس پرپندیکولر شو چې L پرپندیکولر ټو B شو مثلا L کراس B does not equal to 0 ولې چې 90 ده کنه L کراس B و 0 نه نو F2 او 4 force on 2 side 2 and 4 دا وسی بیا دا مثلا نان زیرو وي میکسیمم وي نو مثلا د 2 د 4 سایډ لپاره راغی F is equal to IAB A د دې سایډ چې څنګه A دی ټول دام A سایډ دی دام A د لینث چې A دی دم A دی نو ما سره راغی F is equal to IAB د یو سایډ لپاره د بل لپاره IAB راغی نو اوس د ټارک فایند کوم چې د باندې سور ټارک لګی کنه فار ټارک نو ټارک is equal to R cross F د دوه په مس کې کراس پروډکټ دی R او د F په مس کې نو دلته کې R ما سره سره چې کله ټارک بکله پروډوس کیږي چې دا یو په دې کې یو اکسیس والے ما چې هغه ایمیجنری یو اکسیس هغه نه بدی کی په هغه اکسیس باندې بدی بیا روټیشن کی سپوز امیز په میډ پوینټ باندې ما یو اکسیس واستو یو شافټ اون تکي بوته لګوم هغه باندې بدی روټیشن کی دا سپوز سایډ ویو ده کنه په میز باندې دا او پوینټ چې دا میډ پوینټ دی دا اکسیس والے څنګه دی کنه نو دی سایډ ته چې کوم دا د سایډ 2 والا نو د باندې فورس برابر سایډ باندې په رائټ هاند رول پوینټ کولی شو چې فورس په کوم ډایرکشن کې سیمیلرلی په فورس چې دی فورس ډاونورډ دی نو اوورال چې ما سره کوم راغی فورس نو دا ټارک چې دا پروډوس کیږي کوم ډایرکشن کې په کلاک وایز ډایرکشن کې ټربا په کلاک وایز کې او سایډ چې اوورال چې ټوټل ما سره بیو کنه چې کله هاف د هاف لپاره شو ما سره راغی B/2 د دام B/2 شو دام B/2 سایډ شو نو R ما سره راغی B/2 فرام فیګر دا شو کړم مې اوس ټارک چې دی د یو د لپاره سایډ 2 لپاره هم پاین کوم ځکه چې دی هم پروډوس کی کنه دلته هم فورس دی F2 دی دلته F4 دی نو دوه پروډوس کی ا دوه ما سره ویني شو نو د 2 لپاره ما سره راغی 2 سایډ لپاره ټارک B/2 کراس F2 نو د B کراس چې د ټارک دی R کراس F دلته کې ما پټ کو د 2 سایډ لپاره پلس د 4 سایډ لپاره B/2 کراس F4 چې کوم 4 سایډ والا کوم دا فورس پروډوس شوی دی کنه دا ډول چې 8 کمان ما سره با ټوټل ټارک راشي دا اصل کې دا ټوټل ټارک ډیفاین کوم کنه نو B/2 او B/2 دواړو کې د فورس چې د دواړو لپاره سیم دی نو B/2 انټو IAB د فورس شو پلس B/2 انټو IAB ما سره ټوټل چې کله دا ما دواړه 8 کړو ما سره راغی ټاو از ایکوال ټو IAB او B دا AB چې دا لینث دی دواړه د کویل ټاو از ایکوال ټو IAB B دا AB چې دا سړي ما سره دا لینث دی H دی دا یو لینث دی یو ویډث دی کنه B ویډث دی A لینث شو او B چې دا کیپټل B دا ما سره میګنیټک فیلډ دی او I کرنٹ دی دا ما سره له اوس دا AB چې دا اصل کې څه شي دی دا خو ما سره ایریا ده د دې ایریا انکلوز بای د لوپ دا کوم لوپ ته د ایریا چې دا لینث ملټیپلای بای ویډث ریکټنګل دی کنه دا پر ما ایریا د ته مو چې دا ما سره دا ایریا ده
اوس tau is equal to I A B دا کیپټل H دی دا ماته سره ریپرزینټ کی دا ماته ایریا اف لوپ دا ریپرزینټ کی او دا چې کله پاسه کیپ کله زو کوم بیا ماته د څه شو کی ماته بیا د ایریا نارمل ډایرکشن شو کی چې د ایریا ډایرکشن کوم سایډ ته کنه نو اوس سب دا کله ویلیډ دی چې کله دا پرپینډیکولر وي ورته دا ټارک چې دا تھیټا چې دا کله 90 د فورس او د ار په مس کې سپوز ما سره تھیټا چې دا 90 نه یو سپوز یو تھیټا جوړ کړل 90 نه یو تھیټا وا اربیټری لکه دا روټیشن چې دا معمولی دا کمپلین وکنه دلته فرام دیو فیګر نه د دی فیګر نه مطابق چې موږ ته ګورو اول دا سټریټ لاین دا سی بالکل سټریټ نو نارمل وته لکه پرپینډیکولر وته او سپوز دی د ایریا نو ایریا چې کله دا سی سټریټ وانه د ایریا ډایرکشن نارمل چې دا اپورډ بر دا سی ډایرکشن چې سپوز دا سره یو لکه تھیټا جوړ کړل لکه روټیټ شي دا سی په دی ایکسیس نه بیا د بی دا سی دی بی دا دی او ایریا چې وا ایریا ډایرکشن یونټ ویکټر نو هغه لکه معمولی اونته کې چینج شو نو دی بی سره دی ایریا چې دی یو لکه تھیټا جوړ کړل چې ته ما دا تھیټا وي او دا شان بی بای 2 چې اول کوم کنه بیا بی بای 2 چینج شو او سره بر لړو نو دلته کې کوم تھیټا دا او دا تھیټا د دوړه سیم دي او دا اصل کې د بی پروجیکشن دی بی بای 2 د پروجیکشن دی نو د ما سره کمپوننت راغی د بی بای 2 ساين تھیټا او دا یو کمپوننت چې دا کاس تھیټا والا دی کاس تھیټا کې انټرست نشته بس او موږ پریدو او بی بای 2 ساين تھیټا والا راغی اوس زه په ریپرزینټ کوم اسو چې کله ما سره تھیټا بګین والی مطلب سپوز ما سره لګا ار س تھیټا کی دي شي 90 نه علاوه نو زه بیا ایکویشن څنګه لیکم tau is equal to I A B sin theta دا زما د تھیټا لپاره چې ما سره تھیټا او سپوز ما سره کوایل چې دا کنټینز n loops دی پکې بیا زما تھیټا چې دا د ایکویشن بیا ما سره سي چې tau is equal to n I A B sin theta چې دا د ایریا دا یو چې دا ایریا شو دا ما area of coil B magnetic field او دا theta شو sin theta دا او I current او n چې دا number of turns یا coil کې چې کوم loops دي number of loops کنه دا ماته شو کیږي او د دې اپلیکیشن چې دي جنریټرز او موټرز AC DC موټرز وغیرہ چې دي دا ټول د دې اپلیکیشن چې دا په دې بیس باندې چې دا ټارک چې کله دا پروډوس کی په ټارک دا فورس چې دا کله میګنیټک فیلډ دا فورس لګي په دې کویل باندې هغه کې ټارک پروډوس کی ټارک په نتیجه کې چې دا روټیشن کی نو روټیشن چې کله په میګنیټک فیلډ کې ته کویل روټیټ کی تاسو سره به کرنٹ پروډوس کیږي یا سپوز میګنیټ وتا ایکسټرنل سورس وتا ټایپ لیکل هغه میګنیټ تاوي او چې څنګه چې جنریټر کی کنه یو پکې د سټیټری او بل ته ارمیچر وای نو ارمیچر باندې کوم چې د کویل زی او په سټیټر کې می دواړه ای وی آر ترغلي اتوماتیک ولټیج ریګولیټر ته هغه ولټیج ریګولیټ کی چې سوره ولټیج په کار فکس لکه 220 ولټ مال په کار دي نو په 220 باندې فکس کما او مال لکی او ای کې با میګنیټ سي چې کله کویل ته په میګنیټک فیلډ کې تاوین فلکس چینجینګ د وری بتا سره پروډوس کیږي کرنٹ په پروډوس کیږي او بیا موږ په جنریټرز او ای کې اپلای کوو ثانک یو